సమయ క్రక్ మల్గురు దమంగా పదేలే కేజ్ తాకం మద్రస్తా స్తనన్ కారి دا مجلس پدی مسئلہ دی دی غیر مقلدین و ابیان وی چې رفع الیدین په منځ کې درو کو نه وړاندې دا رفع الیدین کول دا سنت فرض او واجب دی د دین بغیر منز باطل او فاسد دی یعنی زمونږ ته دی احناف دا مرګی متعباد الله یعنی زمونږ ته دی احناف دا کم منز من کو د دی پنځ دا غلط دی دا مونږ چې پدی منځ کې درو کو نه وړاندې رست دی اشاره نه کو د دی وابیان پنځ دا دارے تاس تا معلوم ہوئی شیخ سے فضیلت تو شیخ حبیب الرحمن متوجہ تاری ہو پیو کی پجا کے سور نشری حدیث محترم تو ماں یہ چیلنج ورکو ماں با تبی چستا کتاب لکھلی دی چی در رکوم اوڑان دی رف اللہ دین روست رف اللہ دین دا پرد و واجب تی کتاب میں پیش کو وہ ادا کتاب پا جیب کی کی دا پتا شکاری دا علم نقاس محالی و خالی دا عقل نم خالی دا پا جیب کی رازم صلى الله عليه وسلم فصلى ولم يرفع يدي الا من
نشته چې دا موږ کوم لطرف لدین کو دا فرض دی واجب دی الله ویل دی پیغمبر کړی دی صحابه کړی دی تا عمر پر نه دی پریږي د دین بغیر موږ باطل او فاسد دی نو ول ځان ستل کې چې دونه کتابونه مونږ ذکر کې یو حدیث ذکر کا زه به تاسو ته واجب کوم که سبب دقت پشي خو نشته کنا او ته چې واجب شې ستا عدم علم او جهل پتا باندې غالب کم سړی چې شیخ حسن جان شهید رحمه الله خبره کم سړی چې حقیقت کې عالم وي اجر تم واجب کیږي نه پتا حقیقت کې عالم نه وي ته صرف په کجرو په غوړجرو باندې کښې وي نو دعوه دې پیش کا په دعوه باندې او دلیل پیش کا چې مسله دې ختم کړو د کتاب تر اوسه حکمت میں مسعود روایت تھے کنا وہ اچ منگا نا دا وقت دا کنا وقت دا کنا اورا اے خبر شروع کا خبر شروع کا دا وقت شروع کا وقت شروع کا اے خان دا مکنا ادب ادب دے نے ذکر مت دوبرا سبق نہ سکھن دے سکھن دے سبق نہ ویلی ہاں ٹائم سے الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی دا اے قیامت براشی قیامت یہ حدیث بس صحیح سری مفو پیش نہ گئی یہ سری مکانا دغلت زکا ہو گورا گورا اصل کتاب نہ تختی دلے دا حدیث دلتا دے دے کتاب ترمیزی کی دا اصل کتاب کا دے عوام اس سب ہوئی عوام اس سب ہوئی بری عربی بانی دا حدیث تے صحیح تے ضعیف تے عبداللہ نمہ مرچ کمہ بخاری نہ پیش کرے بخاری نمہ پیش کرے دا حدیث صحیح روائے تو کوئی امام ترمذی عبداللہ عمر نہ تاہمانا دا روایت پیش کرے نو دا صحیح رہے حدیث نہ سوچ کندے دا ضعیف تے کمزور دے عبداللہ مبارک محدث دا خبر کہے تو دا ضعیف حدیث خلق تے پیش کرے قیامت پر چلے دے یہ حدیث صحیح صریح مرفوع اے حدیث دیر نہ یو دا ضعیف ہم دے متنن ہم ضعیف تے حدیث دا صحیح کم حدیث ما پیش کرے عبداللہ نے مزلہ تا ہما چی ویلیو کنا نبیل سم شروع کی مرا فلیدن کو رکو تا تلو اکی مرا فلیدن کری دی اور رکو نا پر دکی دو اکی مرا فلیدن کری 102 سطح دا بخاری بخاری کنا تا حدیث پیش کا بخاری کنا تا حدیث پیش کا بخاری کی حدیث پیش کا بخاری کنا تا صبر دا بخاری کنا تا حدیث پیش کا بخاری کی بخاری کی حدیث پیش کا مات ترمذی حوالہ مرکز بخاری کی حدیث پیش کا بخاری کی حدیث پیش کا تگڑا شبا بخاری رہے گا بخاری نا بالکل حدیث نہیں پیش کولے دا بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی سور لس کتابوں نے تقریباً 11 لس کتابوں دا حدیث ماتا تھا نمونہ خیر ماتا تھا دا حدیث دوم دا کتابوں کیشتا دیم حدیث دا بخاری اصل کتاب جیسا دول دیم حدیث دا بخاری گورا حتى سنة محمد المقاتل قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا يونس إن عبد الله مبارك ذات راغي دا عبد الله مبارك سند كي راغي دا عبد الله مبارك وي دا حديث ابن عمر چكم دا قوي دي صحيح دي صريح دي مرفوع دي أو دا حديث دا القمة نكم نقل كوي تاسو ترميزينا دا حديث ولم يثبت حديث ابن مسعود دا حديث ثابت نوي غرض اب دنیا کی مشرق میں مغرب پوری شمال میں جنوب پوری کون دیوبندی میں رہتا تھا یہ حدیث روڑے یہ حدیث صحیح بھی صریح بھی مرفوع بھی درمی علیہ السلام نے آتا میرا فلیدن بان یہ حدیث تکول احناف را کول چھے مفتی صاحب یہ حدیث روڑے یہ حدیث صحیح صریح مرفوع پادمی رفل دین مانی رکو تا تلو وقت کی رکو نا پرتگی دو وقت کی یا دیم رکا تا پرتگی دو وقت کی رفل دین نبی صاحب نبی کری دس یہ حدیث صحیح صریح مرفوع اب بخاری کیم بھی مسلم کیم بھی ابو داؤد کیم بھی ترمیزی کیم بھی دا تم رہے کتابوں نے حوالے ماں پیش گئی سچ ماں سا مناظرہ کہے گا نا جہاں سا مقابلہ کہے گا نا بیا آگا دلیل روڑا چکم دلیل سے پیش کو ماں مقابل کے دلیل روڑا گا من دا خبر نہ کرے من باطل دے من دا ہوتا دھوے پم گبانی ساس مذہب کے دادی سی چھوڑ رفلے ساس ما مفتی سے جنگ کی ٹریننگ نہ کی جنگ کی ٹریننگ استا خبر جنگ کی ٹریننگ نہ کی مرے سے متوجہ شا توجہ فرماؤ گورا تا چویل وقت کنا دا تا سو فرض گنے من دا اول خبر گورا کما خبر ما کرے اکا خبر بنت خبر گا کما خبر ما نہیں کرے تما دروغ مت اڑا دو جنا دا کنا خدا چی چا خبر کرے نہیں واپس الزام لگے تب دے اول نے تو استاد چی ما دعوی فرضیت کرے نہ او تے تما دعوی فرضیت ثابت ہے عجبا خبر گورا
ستاسو پنیس باندې رفلیدن منسوخ دی کچا رفلیدن کو فصلات او باغ تلتون ساد دلائل کی داشتا ستاسو دادا ستاسو کتابونو کی لکلی دی او تام دارو دارو کرے تبا دا ثابت دی چا رفلیدن کو سمون دارو باطل دی تبا دا ثابت دی او یو حدیث بسم اللہ درو ایدہ صحابی نم پالک پا عدب باندیا دا کتاب حوالی بات بخاری حدیث سے الرحمن الرحیم شیخ حبیب الرحمن سے دغیر مقلد دغیر مقلدین و ابیانو پدی وقت دی مناظری مشر اغه د دې ټولو کمرو او د ملګرو وړاندې د یو حدیث نه سوچ انکار وس پاک ملګری متوجه شه وی دا چه حدیث دا سر نشتا چه تبرا فلدین پا مانزه که دا رکو نولان دی دا لسون بنو چه تی وی دا دا سر مشرق و مغرب کی نشتا این ماری اللہ ملگو تاسو طول متوجه شی دا اللہ پا کور کی در تدر او جن میں ثابت تا که گیرہ برا نکٹ کے صبر کا خندہ خبر نا دیر خطرناک خبر ہے کہ خبیا خان دی بی وابی دا کتاب پیش کوئی دی کتاب کے تزخے رف اللہ دین وی پیغمبر علیہ السلام طول مر اشاری کڑی چرتے پریخی ندی طول مر وی کڑی گور بولی چرتا تو ہما دو سول خبر ہو کا دی چرتا دا کہ زمان دل تا قچرے دی لکو تو یہ شیخ سے دی دے کہ قچرے دی پا دی قچرو کی چکل وکیلان بحث کی ناغی مخی تے یوم دعائی خو دی بی یو جانب داغی اس بات کے اوپر جانب داغی نہ بھی گئی تا کرو تو پر مدعان دی خطا دلیل پسے پیش کے تد اخبر جماعت دو بابیان وکیل جوڑے گی دو وکیل کا دعوی چاول دعوی پیش کی آتا متوجی شیخ سے تاٹی مدر و شیخ سے اگرف لبی تا سر خبر گو گورا جی بادالت کی کلت جج مخطا دو وکیلان بحث کی طریقہ داوی چاول داغی یو مدعا مقرر شی یو کسی اس بات کی دا اللہ بندہ جمہوریت کو فردی کہ اسلام دی تو کو جمہوریت نہ دیکھا اتکار لے اما دا شان دیکھا وہ جمہوریت کیا دی جمہوریت پاکستان اسلام دی کو فردی کہ اسلام دی سبر اللہ شیر کارے تیرے پکڑے پردیس کی پردیس کی سیاستہ دی مکہ جمہوریت الحمدللہ پا جمہوریت کی زمان قائد جمعیت حضرت مولانا عبد الرحمن امیر دے طاقت تک اوپر نسبت حجی سے متوجہ دی ملگری اپنی عمبر علیہ السلام اوپا کتابوں بانے ہم نغٹ روح میں لکھ شاہ گئی کی چکر منی جمعیت کے لیے زمان عمبر علیہ السلام مشرک ہے مشرک لدین دی ویدا ثابت ندی ویوی تکار کشتی زرد اخیر امام ترمذی رحمت اللہ علیہ یو حدیث دی پیش تو خو نیمہ خبر کئی دو وابیانو کار دا دی چی یو حدیث با کئی او بل با پٹائی یو با بیانی او بل با پٹائی دو وابیانو کار دا دی چی قرآن آیت نیم پیش کئی او نیم نیم پیش کئی دا دو وابیانو کار دی چی احناف احناف و مذہب نیم بیانی و نیم پٹائی او زرد اخیر دا کتاب دا دی زمان ندی دمانگ لراس نو ترمذی کتاب دو محدثین غٹ کتاب دو گورو انا عبد الرحمن بن الاسود عن علقمة قال قال عبد الله بن مسعود الا اصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود سے پاسد و عزت اس نبی علیہ السلام منس خیم ها سنگ اکبر فصلى منذ کو فلم يرفع يديه الا في اول مره صرف تنیت تڑل سرے لاسن اجت کل او پماندے کے نور اشارے او نکڑی او ورپسی سوئی امام ترمیزی سے بوئی قال و فی الباب عن البراء ابن حاتب قال ابو عیسی حدیث ابن مسعود حدیث حسن دیوئی دا حدیث غلط تھی امام ترمیزی بھی ٹک تھی او بھی یقول غیر واحد من اہل العلم من اصحاب النبی علیہ السلام وی پدیبان صحابوں روانو تابعین نوانو او کوفی والا طول علماء پر روانو دیو سوایا چه دا حدیث تاولی پٹ کرو غل
پتی د حدیث کتاب کې حدیث پټ کړو نن مې د وهابیانو غلا کار کړه وهابی حدیث یو پټ کړی دی بلې بیان کړی دی زموږ ټول مسلمانان ته دا درخواست دی چې سیب د وهابیان نه ځان وساتي خپلې چرګې هم ترې وساتي خپل واړه هم ترې وساتي خپل بچې هم ترې وساتي ځکه دا خلک ستاسو د دین خبره بیانوي او نیمه درنه پټوي دا مې درته وښودل که د حدیث مې غلط ویلي شیخ صاحب اوس تیاري مه کوه که د حدیث مې غلط ویلي ماتې ټیک کړه او که مثال ټیک وي نو ولې دې وختي پټو د الله نه ویریږه کم از کم اخرت شته حساب کتاب شته قبر شته د مې یو حدیث وخایه تا چې کوم کتاب راکړه په هغې کې مې درته وښو او د دې چې کوم کتاب ته ملا وایي دی غلط لیکلی دی عمر حدیث مې دې کتاب کې ووایه ستا دې ملا د حدیث ټیک لیکلی دی خو ته دې دی کې دروغجنې یو حدیث دې پټ کړی دی او یو دې بیان کړو نو کم از کم د مسلمان خاندان دي پوره خبره ذکر کوه او بل څه ووایه فضیلت په شیخ حبیب الرحمن خلق مسلمانان مدو ککوا دا اللہ خاطر که زمان دا چار صدا دا دیر پر امن خلق دی دیکھ دیر کرکل گوانما موجود دی مفتیت اللہ شاہ سے گونتی شخصیت دلتا موجود دی شیخ زنجا شہید رحمت اللہ علیہ گونتی شخصیت دلتا قاتل شوی دی پیر اسم اللہ جان شخصیت گونتی شخصیت دلتا اسی گی پچاردہ کی شیخ دری گونتا علماء اسی گی دلتا فساد پیدا کی دلتا خلق دلتا فساد جان جوڑے خلق تقبل منس کی جنگ خلق دیر مون باطل لو غلط جو فاسد دلیل پیش گئی مقدس رب تم کو سولس میں ایسی گانا تو لے لگے اتنا تما کے پتر لے لگے جو منسوخ شی رہے گانا پتو برا نبل نبی سمنا بھی بیان ہوئی بتا سو لگا ہوئی نتو لے لگے اتنا تما کے تو متی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خو چې هلته باو کا تجربه بای لا تجربه بل دا چې دا اعتراضونه څه کوي دا فساد خبره نه کړې نه دا ما دعوه کوي ته دروغ وایې ما تاسو دعوه پیش کړې وه نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه رفلې دین نقل دی ٹھیک شو منګا اولاد غنو بهتر غنو څوک رفلې دین نه کوي هغه موز مرجوح دے مرجوح پیجنے ضعیف تے کمزور دے ضعیف تے ضعیف تے ضعیف کمزور دے نتے حدیث خبر ہے امام ترمذی نے تا حدیث پیش کرے دے اگر صحیح نہیں سے پیش کرے تو پوری قیامت پوری امام ناظر دے تے دشنے چ دے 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 متوجہ سی دا تا متوجہ تے دا تے دا متوجہ اگر سر لکھا دا ما کو واہ کو لکھا ہاں وہ لکھا ورا تا امام ترمذی حدیث پیش کرے امام ترمذی حدیث ضعیف تے ضعیف پیجنے مانے دے ضعیف کرے کم څوک چې حدیثونه نقل کوي هغوی ضعیف وایي امام ترمذی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ خبره ته کوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ عقیدہ ته نه مني امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ عقیدہ چې کومه هغه ته نه مني ماتوریدی ته عقیدہ کې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته مني نه مني امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ زمن دا سر تاج دے اغا اللہ تعالی بڑے گنی او تے اللہ تعالی ہر جے کی گنی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے سوک چ اللہ تعالی ہر جے کی گنی کافر دے امام ابو حنیفہ سوک فرمائے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب ستاسو شر اخر تحاوی کے لکھی دی چا تپوس امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نا سوک چ دعوی اللہ ہر جے کی دی چا ستا چ فتوا دا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کافر دے سوک اللہ تعالی فرمائے الرحمن اللہ سے سوا یعنی تا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پنیز میں تک کافر فتوا کتاب کی قول استاد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تا کہ دے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نہ منی تا تمام مسکی ویلو ارے تے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ صحیح گنی عقیدہ کی کہ غلط گنی کہ تے صحیح گنی تے غلط ہی کہ تے جان غلط صحیح گنی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ غلط تے یو کو بخانو کھائے کنا جو حسن زن تر دعوے مچ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ عقیدہ صحیح وا تے غلط ہی پیسی اوس ما علت پیش کرو امام شاہ ولی دہلوی رحمۃ اللہ تعالی رحمۃ اللہ علیہ ورا امام شاہ ولی رحمۃ اللہ وے احادیث رفل دین چ کم دی کنا ورا سوئے دا چوک رفل دین کیا بہتر دے ما تا فخ دے او چوک نہ کیا ما تا فخ نہ دے بہتر نہ دے یعنی اگر علت پیش کے دلائل پیش گئی من قول دے شان منو دلیل دخل کو منو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ دلیل پیش کے من منو امام شاہ ولی دلیل پیش کے من منو کہ یو زما عالم پاسے دو دلیل بغیر خبر کئی زمان منم جد بی دلیل خبر امام ابو حنیفہ منم بی دلیل خبر امام شاہ
کافی نہ منما بے دلیل خبر دما بخاری نہ منما بے دلیل خبر دما ہر چا چیز نہ منما بے دلیل خبر دما یو ملاقات زنا منو دلیل سر ہر چیز تم دلیل خبر کا حدیث صحیح پیش کر منما تہ حدیث صحیح پیش کے حدیث ترمذی صحیح پیش کرے دے جس ایک ولی نشی حدیث ابو تو صحیح پیش کرے تس ایک ولی نشی اللہ ش تکاشا امام شاہل دہلوی خبر چ کئی دلیل سر کئی زدم من منو اوگرا دلیل دادی فین احادیث رفع اکثر واسطہ فین احادیث رفع اکثر واسطہ دا ما تا ولی خواخ دے رفع لیدین والا زدم ما خواخ دے احادیث رفع لیدین چکم دے دیر زیاد تی اور دیر قوی دی دیر زیاد تی اور دیر قوی دی یعنی کم حدیث مطا تو پیش کرو دائی تائی چاو کو امام شاہ اللہ دہلوی سند کی استاد ہم استاد زمنگ استاد دے یعنی اگر شاہ اللہ چی زمین ڈالا کئی رفع دین تک قوی ہوئی اور عصبت ہوئی محکم ہوئی مضبوط ہوئی اکثر ہوئی احادیث رفع دین دیر زیاد تو دیر قوی دی تو مات یو حدیث پیش کا دا حدیث جمع احادیث رفع دین دعوی منہ مجھ کے پیش کر رہا حدیث ہے رفع دین راجح دے راجح سمنا بہتر دے غیر رفع دین مرجوح دے بہتر نہ دے ضعیف دے کمزور دے کمزور اس نے استار روایت نہ معلوم ہے کہ عبداللہ بن عمر نے تو ہم حدیث پیش کرو عبداللہ بن عمر بخاری نا نرشد بخاری نا حدیث پیش کرا مناشد بخاری نا حدیث پیش کرا یہ حدیث خبر دے کنا یہ حدیث صحیح صریح مرفوع کم حدیث نے پیش کر دی آج صحیح نہ دی نہ مرفوع دی آفیل دا عبداللہ بن مسعود دے اور مدنم ضعیف دے ضعیف تے ضعیف ہو تو بدین نہ پئی گی تو ضعیف ہو صحیح بہن نہ پئی گی عبداللہ بن عمر سوئی عبداللہ بن عمر نے تو ہوئی گورا انم نمر کانا اذا دخل في الصلاه كبر رفع يديه واذا ركع رفع يديه واذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه واذا قام من الركعتين رفع يديه ورفع ذلك من عمر الى النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمر قال بس موف کو ورا تمچ خبر کرے وا اندا ہمیشہ پر ثابت کا مر نروس ثابت کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نروس دار فلیدن ثابت کا بخاری مر نروس وفا نروس دار مدمن شوی نکلا شیر داتا تخیمہ کنا تکم دل عبد الله بن عمر کله چې موف کو کله به چې موف کو اذا